ښه اوس به موږ ډسکس کوو وایرس د یونیک پارټیکل. ګوره دا یو ټاپک چې کوم دی دا لږ غونډې کې مختلف دی د دې نورو ټاپکس نه، ځکه چې دی نو دی له یو ځان له نوم ورکړی دی بیکاز موږ سره چې دی نو کم مایکرو ارګانیزمز دي په هغې کې بیا هم څه ناڅه سیمیلریټیز چې دی نو شته. خو که موږ چې دی نو وایرس ته وګورو نو وایرس موږ سره بالکل چې دی نو مختلف دی. اوس وایرس موږ سره څنګه مختلف دی دا به موږ غونډې کې لږ ډسکشن به په دې باندې چې دی نو کوو چې دا وایرس کې داسې څه چې دی نو خوبیانې دي چې د دې د وجې چې دی نه دی بالکل چینج دی د نورو مایکرو ارګانیزمز نه او دی یو یونیک پارټیکل دی. لومبۍ خبره خو دا که نه چې کوم دا وایرس چې کوم دی دا خبره یاد ساتئ چې دا موږ سره انفیکشیس ایجنټ دی. ټیک ده، دی به ما سره همیشه چې دی نو څه کاز کوي، دی به ما سره انفیکشن چې دی نو کاز کوي، دی به یو ډیزیز چې دی نو خامخا کاز کوي. صحیح ده. بیا د دې نه پس چې کوم دی دی موږ سره څه دی، دی موږ سره سمال پارټیکل دی، مطلب دا مایکروسکوپک دی. ٹھیک ده، مایکروسکوپک ارګانیزم دی او دا مایکروسکوپک ارګانیزم چې کوم دی نو دی موږ سره په کوم یو مایکروسکوپ په الکترون مایکروسکوپ باندې به چې دی نو نظر راځي. اوس چې موږ کله د سمال خبره کوو نو آیا دا ما سره چې دی نو څومره سمال دی، نو د ده چې کوم دا سایز دی دا ما سره دی 200 نه واخله 400 نانومیټر، نو دا بالکل دومره سمال دی چې دا په دې عام مایکروسکوپ باندې چې دی نو نظر هم نه راځي. صحیح ده. بیا د ده چې موږ وګورو د ده کیریکټریسټکس دي، د ده فیچرز دي، دی موږ سره څه چې دی نه دی آیا ډیزیز کاز کولی شي نشي کاز کولی، نو او دی موږ سره چې دی نو ډیزیز کازینګ ایجنټ هم دی. لکه لیټ سې که موږ وګورو نو ایچ آی وي شو یا کووډ-19 شو، نو دا موږ سره د چا د وجې چې دی نو کاز کېږي، دا موږ سره کاز کېږي د وایرس د وجې. صحیح ده. ښه بله اوس دې کې امپورټنټ خبره دا ده چې تاسو به دا اورېدلي چې یاره دی لیوینګ هم دی اور نان لیوینګ هم دی. د دې سمپل مطلب څه دی؟ د دې سمپل مطلب دا دی چې کله یو وایرس یو باډي ته یو هوسټ سیل ته، دې ورته هوسټ سیل وایي. د دې هوسټ سیل څه مطلب دی؟ چې یو باډي وي او هغې ته دی چې دی نو نی انټر شوي، لیټ سې اوس دا یو باډي دی، ټیک ده، او دا وایرس دلته چې دی نو پروت دی. اوس دی چې کله بهر پروت وي د هوسټ سیل نه، نو دی به نان اکټیو وي. خو چې کله دی دې باډي ته انټر شو نو دی به موږ سره څه شي، دی به موږ سره شي اکټیو بشي دی. صحیح ده. چې کله دی موږ سره اکټیو شو نو دی به بیا څه کوي، دی به بیا موږ سره چې دی نو ریپلیکیټ کیږي هم. ریپلیکیشن څه مطلب دی؟ ریپلیکیشن مطلب دا دی چې دی به نور وایرسز نورې کاپیانې به هم چې دی نو دی جوړوي. صحیح ده. ښه بیا دی کې امپورټنټ خبره نوره څه ده؟ امپورټنټ خبره په دې کې دا ده چې کله دی خپل پارټیکلز نور جوړوي، خپل نور وایرسز چې دی نو جوړوي، نو دی به ډیزیز نور هم چې دی نو تیزی سره کاز کوي. صحیح ده. نو دا ټولې امپورټنټ خبرې دي د دې سره ریلیټډ. ښه بیا دی کې چې دی نو مختلف ټایپس دي، لکه آر ان اے وایرسز دي، ډي ان اے وایرسز دي، ټیک ده. او بیا په دې کې یو ټایپ دی چې په هغې کې آر ان اے ډي ان اے دواړه چې دی نو پریزنټ وي. خو د دې سمپل مطلب دا دی چې آر ان اے وایرس مطلب دا چې په هغه کې به چې دی نو آر ان اے وي، په هغې کې بیا سنګل سټرینډ آر ان اے. صحیح ده. او ډبل سټینډرډ آر ان اے هم چې دی نو موجود وي. مطلب دا چې د هغې یو سټرین دی، ټیک ده، د آر ان اے یو سټرین دی داسې، نو چې کله هغه ډبل وي نو ته به موږ ډبل سټرینډرډ وایو، چې سنګل وي نو سنګل سټرینډرډ به ورته وایو. ښه چې کله دا وایرس موږ سره باډي ته انټر شي نو دی به په کوم ځای کې چې دی نو خپل ریپلیکیشن کوي، دی به ریپلیکیشن کوي په سایټوپلازم کې. کم یو وایرس چې کم آر ان اے وایرس دی. ګوره دا امپورټنټ خبره ده، ډفرنس همیشه یاد ساتئ. آر ان اے وایرس چې دی په کوم ځای کې دی، په سایټوپلازم کې چې دی نو کوي. چې کله دی فار ایگزامپل اوس دا یو سیل دی دلته را انټر شو، نو که دا آر ان اے وایرس دی نو دی به په څه کې کوي، دی به په سایټوپلازم کې چې دی نو ریپلیکیشن کوي. خو که لیټ سې دا ډي ان اے وایرس دی نو ډي ان اے وایرس په کوم ځای کې کوي؟ ډي ان اے وایرس په موږ سره به په نیوکلیس کې دننه چې دی نو ریپلیکیشن کوي. نو دا دی چې دی نو یو خاص ډفرنس دی. اوس ګوره دې کې امپورټنټ خبره دا ده که نه چې که لیټ سې موږ وګورو چې په وایرس باندې که لیټ سې یو کوېسچن چې دی نو تا سره راغی. صحیح ده. نو دا به ته ډیفاین کې څنګه؟ لیټ سې تا سره چې دی نو په وایرس باندې یو کوېسچن راغی چې یاره وټ از وایرس، یا ډیفاین چې دی نو موږ سره وایرس چې دی نو موږ سره ډیفاین کا. نو د دې سمپل الفاظو کې دومره ګران ګران لیکلو ته چې دی نو ضرورت نشته، ته به آسان چې دی نو یاد کې. او د هغه اسانه طریقه څه ده چې ته به څه ولیکې چې وایرس چې دی نو دا موږ سره څه شي دی، دا زه آسان لیکم، تاسو بیا سنټنس کې چې دی نو لیکې. دا موږ سره یو سمال پارټیکل دی، سمال مایکرو ارګانیزم دی، ټیک ده. څومره سمال دی؟
ټیک دا به سنټینس کې ولیکې ورپسې به ولیکې چې دا مونږ سره ډیزیز کازنګ ایجنټ دی. ټیک ده، دې مونږ سره څه کاز کوي؟ ډیزیز کاز کوي. بیا به ولیکې چې آیا په دې کې چې دی نو مونږ سره 2 ټایپس دي. صحیح ده، یو دی مونږ سره ډي ان اے، یو دی آر ان اے. صحیح ده، آر ان اے چې دی دا به مونږ سره ریپلیکیټ کېږي چېرته؟ په سایټوپلازم کې. او دی به کوم ځای کې ریپلیکیټ کېږي؟ نیوکلیس کې. اوس دې ځای کې امپورټنټ خبره سره رااله، د ریپلیکیشن رااله. نو وټ از ریپلیکیشن؟ چې کله دی خپل نورې کاپیز چې دی نو جوړی او دی کله اکټیو شي. دی کې بیا چې دی نو چې کله د اکټیو خبر رااله نو ته به دلته څه ووایې چې کله دی مونږ سره په 2 فارمز کې وي، په نان اکټیو کې او په اکټیو کې. صحیح ده، نان اکټیو مطلب دا چې کله دی د هوسټ نه بهر پروت وي. صحیح ده، او اکټیو مطلب دا چې کله دی هوسټ ته انټر شي، دننه لاړ شي. صحیح ده، نو دا ردی چې دی نو هغه ډیفرنس دی. سمپل بس یو پیراګراف یو 2 پیراګراف د دې باندې چې دی نو ته لیکلی شي. بیا په دې کې ته اگزامپل چې دی نو هم ورکولی شي چې یاره کووډ-19 چې دی ما سره اگزامپل دی، ایچ آی وي چې دی نو اگزامپل دی، هیپاټایټس سی چې دی نو هغه اگزامپل دی. نو دا ټول اگزامپلس په څه کې چې دی نو راځي؟ دا په وایرسز کې چې دی نو راځي. د دې نه پس مونږ سره چې کوم ټاپک راځي هغه د باینومیل نومنکلیچر چې کوم د هغې امپورټنس دی، ولې مونږ سره چې دی نو باینومیل نومنکلیچر شو هغه به ډسکس کوو. د دې دپاره چې دی نو تاسو څه چلو کوئ؟ د دې ټاپک دپاره تاسو وګورئ 3D ویډیوز انیمیشن. ټیک ده، په هغې کې به تاسو ته چې دی نو دا کلیر شي چې د دې چې کوم دا سټرکچر دی که نه، سټرکچر په کم کې چې مونږ سره یو پروټین کوټ پریزنټ دی. صحیح ده، او دې کې چې کوم دا سټرینز دي نو دا څنګه وي او د دې دا سټرکچر به چې دی نو تاسو د هغې نه کلیر شي. صحیح ده.